سلامونه ملګرو د پی ټی ای جلسہ کینسل کې دوه پس عمران خان بیانات هم راغلی دي په اډیالہ جیل کې عمران خان صحافیانو سره سو گفتگو کړی دي په دغه خبرو کې کپتان د جلسی کینسل کې دوه حوالے سره سویل دي ملاقات ول شی او د چا په خوله باندې شی او کپتان چې کمې صفا صفا خبرې کړی دي حضر سره په دې ویډیو کې شریک کوم خو بل نون لیگ حکومت چې کم دی نون لیگ چې کم لیډرشپ دی ډیر زیات پریشان دي ځکه صحافیانو د دغه ملاقات نه پس داسې بیانات جاری کول چې کپتان په جیل کې ډیر زیات خوشاله او شرط یا چولې او شرط ټول د خولو ډکو مونږ ته تپوسو کو چې ولې ته ټول د خولو ډکی نو کپتان وی چې ما اکسرسایز کول ډیر زیات خاندل ډیر زیات خوشاله نو صحافیانو په دغه خبره باندې نون لیگ چې کم دی الریډی نور هم پریشان شوه دي ځکه چې دغه ملاقات شوه دي د عمران خان د جلسه کینسل کړی د نون لیگ سره دا شک دی چې د عمران خان جوړی اسټابلیشمنت سره سمره روانه ده اسټابلیشمنت سره روغ روانه ده چې کله هم د عمران خان اسټابلیشمنت سره خبره سمج نو بیا خو دی په ملک زیم نشته خو بیا ملک نه تخت حکومت خو وړه خبره اوس راځو جی عمران خان په اډیالہ جیل کې د جلسې کینسل کېدو نه پس چې کومې خبرې کړې صحافیانو سره صحافیانو څخه پوښتنې کړې په هغې باندې تفصیلا خبره کوو عمران خان د جلسې کینسل کېدو حوالې سره چې کومې خبرې کړې دي هغه دارې جی یو صحافی ته پوښتنه وکړه چې کہا جا رہا ہے کہ آپ کے ساتھ جیل میں فرشتوں نے ملاقات کی اور ایسا کیا ہوا کہ ایک ہی رات میں آپ نے وہ آپ کو اندر کی خبریں مل گئی آپ کو اندر کی خبریں موصول ہوئی نو کپتان ورلہ پدی ہوئی چې کله هم نون لیگ تاسو په پریشر کیو وی نه نو پوها شای چې دی یری دلی دی او بل پی ٹی ای خبره سمیدو والا ده او دا ټول هر څه چې دی د چیف جسٹس د ایکسټینشن د پاره کوي ځکه چیف جسٹس د لډیر زیات ریلیف ورکړی دی په مختلف کیسونو کې او کچره و چیف جسٹس لا ایکسټینشن ملو شو نو موږ ټول ملک کې هړتال کوو موږ ټول ملک کې احتجاجونه کوو او د نواز شریف بیگ ویال لډی تیار دی صرف ضروری سامان پاتې دی دغه ضروری سامان به دیو چې ته یو دی ملک نه تختی بل ته پوسټ بیا شو چې تا ته چا پیغام درکو چې بهر حالات خراب دي حکومت پیغام درکو او کنه بل چا درکو دې حواله سره کپتان وی چې بهر حالات خرابې دي شي نو ځکه ما د جلسې کینسل کېدو فیصله وکړه عمران خان مزید دا هم وی چې ما ته پته ده چې د جلسې کینسل کېدو په وجه باندې د پی ټی آی کارکنان شدید مایوس دي زه خپل هم خفه یم چې جلسه کینسل شوې ده او دینه پس به مونږ په هره ضلعه کې جلسه کوو نورې جلسې به مونږ نه کینسل او نورې جلسې به زمونږ نه کینسلیږي خو دا ځل ماته وویل شو چې اوس جلسه ملتوي کړه حالات په د پی ټی آی نور هم خراب شي او د ملک حالات هم خراب دي او د ستاسو حالات په هم د جلسې سره خراب شي نو ما هم خپل سمون لکتل ځکه ما د جلسې کینسل کېدو اعلان وکړو صحافي دې مزید پوښتنه وکړه چې دا خبره تا چا وکړه چې جلسه مه کوه انتشار به جوړ شي مطلب تا لشه وي چې جلسه مه کوه حالات په خراب شي دا خبره تا ته حکومت وکړه که بل چا وکړه نو کپتان ورله وي چې د فارم 47 حکومت سره خو زما هیڅ قسم خبرې نه دي شوي نو صحافي دې دوباره پوښتنه وکړه چې حکومت درته نه دي ویلي نو بیا دا خبره تا ته چا وکړه نو کپتان ورته وخاندل چې د دې خبرې جواب به زه تاسو له بیا درکړم او دا خبرې اوس پرېدی مطلب داسې چا ورله ویلي چې جلسه کینسل کړه چې کپتان صحافیانو له د هغوی نوم وی نشتو دې خبرې اورېدو سره نون لیگ چې کم دی نور هم پریشانه شوی دی ای ته لږې جوړې د اسټابلیشمنت پی ٹی آئی سره د اسټابلیشمنت عمران خان سره حالات سمېدو ور دي زه کپتان ولوي چې زما حکومت سره خبره نه ده شوې جلسه ما چا په خوله کینسل کړې ده د حکومت په خوله کنه ده بل چا په خوله نو عمران خان ورته وی چې صحافیانو ته صفه الفاظو کې وی چې حکومت سره خو زما خبرې نه ده شوې نو دې ځکه د فارم 47 حکومت چې کم ده د مسلم لیگ نون حکومت نور هم پریشان شوې ده چې دا به ټیک اسټابلیشمنت ول ویلی یا کچر اسټابلیشمنت ویلی او کپتان د اسټابلیشمنت خبره ومنله نو کې دې شه د خبره سمېدو ولې نو لیگ چې کم ده جلسه کینسل کېدو باندې دومره خوشحال شوی دي هغه خوشحالي ته ټوله دیزي کې وته چې د کپتان د اسټابلیشمنت سره یا خبره شوی یا چا سره شوی جلسې د چا په خوله کینسل کړی ده نو دغه غم یې خوري نو لیګواله دا اپډیټ سو په ویډیو کې د ویډیو کتلو زیاته مننه جی والسلام.